دې ته راځم چې مو قدرمنو عزتمندو منګاو تاسو ته دا خبره واضحه ده او معلومه ده چې دور د الیکشن دی هر طرف ته سرگرمی دی او هر طرف ته جلسې دی او پروګرامونه دي. زه به مختصر خبره وکړم چې منګاو تاسو تر وسه پوری چې په کومه علاقه او خاوره کې اوسیدلو هغه بهر دنیا ته په پاټا په نوم باندې او په قبایلو په نوم باندې یادېدلا. عزتمندو منګه استاسو چې کومه ایجنسی ده مومند ایجنسی د دې جوړېدل په 1951 کې د پیرنګي سامراج د حکومت د ختمېدو نه وروسته مومند ایجنسی وجود ته راغلې ده او د دې نه بعد په 1973 کې باجوړ وجود ته راغلی دی. خو که چېرته منګه تاسو د نورو ایجنسو په حالاتو باندې نظر وکړو یعنی باجوړ منګه تاسو نه 30 کاله وروسته جوړ شوی دی خو نن د باجوړ حالاتو ته فکر وکړو او د باجوړ علاقه وګورئ نو په صحت کې مهم د مومند ایجنسۍ نه پرمختګ یې کړی دی او مخکې ده. د تعلیم په لحاظ سره هم باجوړ مخکې دی. تعلیم یافته خلک هم پکې ډېر دي. تعلیمي ادارې هم پکې ډېرې دي او کو مطلب هغه کوڅې وګوري سړکونه وګوري او هم چې کم دی آباد دی او جوړ دي. زمنګ ایجنسی اویا کاله د دې د جوړېدی وشلو سرکونه چې کم دی ګډ وډ دی د هر سالات موږ تاسو نه پټ نه دي موږ کم کم چې کم دی یادو او په عموما د ایجنسی کې چې کم مادانیات دي هغه د ټول پاکستان د پاره یوازې د ایجنسی د پاره نه د ټول پاکستان د پاره چې کم دی دا مدد کوونکي دي او نمایا کردار ادا کوونکي دي. خو وجه دا ده عزتمندو چې په دې اویا کاله کې چې ما او تا په وټ باندې کم سړی راوستی دی او اسلام آباد ته لیږلی دی هغه سړی هغه د قوم خیرخانه و هغه سړی د خپل ژبو د بچو غم کړی دی د خلکو مسایلو فکر یې نه دی کړی سوچ یې نه دی کړی خو صرف د ځان فکر یې کړی دی او د خپلو بچو فکر یې هم کړی دی. خو زموږ استاسو مشران هغه سره په 1500 روپۍ باندې دوکه کړی دی یا په یوه مجمه وروجو باندې. عزتمندو لږ شعور ځان کې پیدا کول پکار دی چې مطلب زه به دا روړ ووایم چې دا د نیمې ګنټې مزل نه دی خو لیکن چې سړک خراب دی هغوی فکر نه دی کلی د دریو ګنټو لار ته جوړه شوې ده بیا په کومه خوله ته یې خاورې ته راځي چې ما له وټ راکا او زه به چې کم دی دا کارونه وکړم. عزتمندو زمنګ ایجنسی دا د تعلیم نه چې کم دی وروسته روانه ده خو چېرته دا د نورو علاقو سره دا یو شین ته کېږي نو اویا او اتیا کاله به په دې کې لګي. خو چېرته مخکې زمنګ مشرانو ځان پیژندلی وای اویا کاله مخکې صحیح خلک یې په اقتدار کې راوستي وای باشعوره خلک یې په اقتدار کې راوستي وای نن به د دې خاورې دا حالات نه وای. هغه څه خو تیر شلو خو اوس سوچ کول پکار دي او فکر کول پکار دي چېره مطلب نور دوکه کېدل نه دي پکار د چا په وعدو باندې د چا په لاپو باندې چې کم دی دوکه کېدل نه دي پکار او داسې یو سړی اسملې ته لیږل پکار دي لکه د خاندان حاجي پرنګ نر نه ډل پکار دي چې په اسملې کې خپل حقونه په زور سره وغواړي. ما ته خو هغه خلک اسملې ته لیږلي دي چې په اسملې کې د ایجنسۍ د حقوقو لپاره آواز هم نه دی پورته کړی او د اسملۍ د پاره دا د لوبو خبره نه ده د خاندان پر نر لیډر پکار ده چې د ګریوان نار سړی نیسي. عزتمندو د ډېرو مشکلاتو سره موږ او تاسو د ایجنسۍ مخ ده د دې پاسمندګۍ ختمولو دپاره او بیا اوس چې په دې 15 کاله کې به دا ایجنسو ته سره روان دي او دا ایجنسۍ کومه ترقي کوي کوم فنډونه او مالونه را روان دي په دې به په ټول په دې اویا کاله کې به څه نه راغلي. خو دې له امین او صادق لیډر پکار دی او که چېرته هم د دې اویا کاله کې چې کوم لیږلي دغه رنګ خلک هم راوستل دغه رنګ به پاسمنده پاتې لکه دا څنګه چې یو. عزتمندو دا خو ځان ته نه ګورو د خپلو بچو ته خو ګورو دا به تعلیم کوي خو نه د دوی نه به څه جوړېدل غواړي خو نه سوچ کول پکار دی او فکر کول پکار دی. په 25 جولای چې کوم الیکشن را روان دی همدا خپله ګوته دا خپل د ضمیر آواز دا د خاندان په حق کې چې کوم دی دا استعمال کو او زما په ده باندې یقین دی انشاءالله چې دا به د نورو خلکو ته ښایي
دی نور ممبرانو ته به ښایي چې راشه کارونه خلک څنګه کوي چې ما په دې 15 کاله کې وکړل او راشه وګوره نن چې مطلب زه په اقتدار کې رالو مزه څه کوم تاسو خو دېسې ترې واخله الحمدلله رب